عزیزانو نن ستا د ملک ریډیو او ستا د ملک ټلویزیون دا د امریکې تالی سټتی د امریکې مدوي نن د دنیا نورو ملکونو خبر واورا په عراق چې کم میزایل راو غورځيږي اخلاصيږي نه. عزیزانو په یو غنټه کې د عراق په دنیا باندې یو حمله د سلور جازونو 300 حمله پکړي 300 او تر اوسه پورې عراق ندوی ته دا اطلاع نشته چې عراق کې یو سړی مړ دی او کنه. صدام حسین بیگاوي چې کل په 300 حملو کې زما ملک کې 23 کسان مړ دي او د امریکایانو او د اسرائیلو تپوسو کوي اسرائیلو هسپتالونه خلاص او ډک شو اوس کورونه مریضانو ته وزګار کړ. څوک دی زما عزیزانو کورونه ورته وزګار کړ او نن د اسرائیلو حشر ورشي وګورئ لار ورته نه ملاویږي چې په کوم لار او تختم. عزیزانو یو باوسوق ذرایع سره بیگا یو سړی راغله داغه یو دوست راغله د عراق نه هغه وی چې تاسو پوهیږئ چې دا صدام حسین زړور ولی شو. نو ما ورته وی چې ما ته پته نشته وې د چې په کویت باندې حمله وکړه نو ډېر غبراو نو د خوب ولید چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي چې زه در سرایم چې غبراو نشه د هر قسم طاقت مقابله کوا. نو زما عزیزانو عرض مې داو چې بغداد دومره ملک دی او دومره ملک باندې په یو غنټه کې د 300 جازونو 300 حمله کیږي. پکار داو چې د صفه هستی نه میټاوي دا دوی منی زمونږ دا تالی سټ چي دي چې تر اوسه پورې خاص نقصان په عراق کې نه دی شوی. عزیزانو یو سل او دیرش جازونه د امریکای غرزولې دي یو سل او دیرش دا پرون ماخامه پورې شپکی چې څه شوی اب شوی پرون ماخامه پورې دوی اله اوس سلور شپېته ومنل اوس چپ شي چور مکوي خبره مکوي اوس سلور شپېته ومنل او د عراق تر اوسه پورې یو جازم نه دی غورځېدلی یو. بیا عزیزانو د خپل میزایل جوړ کړی دي چې هغه باندې الحسین میزایل نامه لیکلی الحسین هغه میزایل دلانه دي استعمال کړي د قوت تر اوسه پورې فلحال باقی پاتې دی. اوس امریکا لګیا دی ځان شلئی فرانس لګیا دی ځان شلئی ترک دی خدای تباہ او برباد کی زمونږ دا خزونک چې دی دا لګیا دی ورسره ماوی صدر بوش نه دی برش دی دا برش غلام اسحاق او نواز شریف په خپل مخونو مګلو د پاره ساتلې دی. تاسو وګورئ د دې دواړو چې څنګه خویا مخونه دي داسې د رومبای شپې د ناویم نه دا د بوش په برش باندې مګلی مخونه. تاسو وایي اوس اصولی خبره تراشي تاسو وایي چې عراق دې د کویت نه فوجونه وباسي دا ټیک خبره ده خو دې سره پرون عراق فوج نه ایسته ده په کویت باندې نن امریکا رااله چې تا ظلم کړی دی د کویت نه فوج وباسا 40 کاله وشو چې اسرائیل په بیت المقدس فوجونه ډېر کړی دي او قبله اول د مسلمانانو نیولې ده 40 کاله وشو ته په هغه ولې غیرت نه ټیک شو ته چې دومره د کویت همدرد دی نو د بیت المقدس خو مسلمانانو کنه د فلسطین خو مسلمانانو کنه چې د اسرائیل د لاسه کباب شو ستا په سپورټ او ستا په مرګرتیا باندې نو تا د فلسطین پختنه ولې د اسرائیل نه کې د بیت المقدس پختنه ولې د اسرائیل نه کې چې تنن د کویت همدرد جوړ شوی او رالی چې د کویت نه فوج وباسا. بیا به حیا او به غیرت ملکا تا د خدای د صفای هستی نه میټاو کی. پرون چې په کابل روس ناجایز او ناروا قبضه کړي وا کنه روس ولی کابل تراغلو کابل کې څه شوی چې روس راغې او 10 کاله په کابل باندې قبضه وا به حیا چې چانه د سترګه سوځیدا
نو پکار تا ته و چې تا کابل تم فوجونه را لېږلی وی کنه او وروسته دې ویلی وی چې تا ولې ناجایز قبضه په کابل باندې کړې ده دغه اوی حملې او اوی توپ او ټینکونه دې په روس هم استعمال کړي وی کنه خو مسلمان ورته د اوس او بېغیرته ښکارېدو کنه ورته پته وه چې دا بېغیرته به زما ملګري نو د روس خلاف پټ امدادونه دې کول او ښکاره دی چې سترګه سوځېده نږدې ورته رانلي دا هغه ملک نه دی چې موږ نه بنګال کټ کېده تاسو دې پوهو خلقو ته دا یاد بی چې بنګال کټ کېده د انډیا په مقابله کې د امریکې اعلان کړو چې 9 نمبر بحری بیړه زما در روانه ده د بنګال دغه ته او ان شاء الله بنګال به د پاکستان نه کټ کیږي بنګال کټم شو ځان له حکومت هم جوړ شو د بیړه خدای تباہ کا تر اوسه پته مونږ لګي نو د دې وجنه عزیزانو کفر ټول یو ملک دی د کافرانو د مرګرو بم الله هغه حشر کوي چې تاسو به وګورئ صدام حسین تر اوسه پورې زمری دی اتش طاقت ورته یو دی او داغه خبره خو واوره خبره واوره یعنی خپل جنازه ما بل ورځ وکړه په ژوند جنازه وکړه چې زمړم والله العظیم چې پاتې خبره درته ونکم چې تیکه تیکه به کوي وملید دا یو ان او دا بین الاقوام دی او دا پلانې دی او دا پلانې دی روړې په اوچاو ده 2 ورځې صدر بوش بیا هم انتظار کولو چې زمری دی کر اخلاص شو یریګم ته د بوش د خلې ته وګورئ کاګه ده اوس چې تقریر وګورئ نور خنزیر شو تاسو پوه شئ نو زما عزیزانو عرض داده چې مرګ هر چا د پاره مقدر دی هر چا د پاره خو په مسلمان دنیا کې او په عرب دنیا کې نن چې کوم نامه او ناموس د اسلام دو غټلو دا په یو سنیری تاریخ باندې لیکل کېږي چې مسلمان قوم او عرب دنیا کې یو داسې غیرتیم پیدا شوه دا نور چې دی دا ټول روټ اخلاص زما یو بل شي ته تعجب دی بل شي ته دې ته مې تعجب دی چې ما عرب ملکونه کتلی دي هغې د نیمې ګنټې د جنګ هم نه دي د نیمې ګنټې دا کویت شو دا کویت ته وګوره فوج ورغلی نو چې بیا وتښتېد نیمه ګنټه جنګ یې نه دی کړی نیمه ګنټه نه نیم ملت هم نه دی کړی شیخ صاحب یې وتښتېد مالدار شیخ د کویت چې دا خدای ووالو او د امام ابو حنیفه هزار ووالو 40 خو یې ښځې کړې وې 40 نن خدای په څه قهر نازل کو چې څوک یې ملګري دي په هغې به هم خدای قهر نازلوي عزیزانو عرض مې دا و چې دفاعي قوت په عرب ملکونو کې اړوشته نه سعودي عرب کې که وګورئ نه ټینکونه شته او نه توپې شته او که فوجیان یې وګورئ عام د حاجیانو کتلي دي یو 2 لیشت دي هېڅ نشته ابوظبي کې وګوره دوبۍ کې وګوره قطر کې وګوره دوحه کې وګوره عرب امارات کې وګوره دفاعي قوت ته چې ورشي د 1 ګنټې د جنگ نه دي بیا دولت ته ورسره وګوره د دوی په دولتونو امریکا مزې کوي که نه کوي امریکې ټول نظام د سعودي په حکومت پیسو چلیږي ټول نظام د هغه په دولت چلیږي نن هغه پلیت شاه فهد راوستو او د خپل تخت تحفظ پې کولو د تخت تحفظ پې کولو که صدام حسین دا سعودي عرب فتح کړی وی نو صدام حسین کافر خو نو مسلمان خو دی که نه ٹھیک ده یو مسلمان یې لرې کو بل پې راغی خبره خلاصه شو کافر خو نه که لیکن تا د خپل تخت د بچ کولو دپاره 3 لکه او 15 لکه فوج د امریکې راوستې او د دمام په کوو باندې دې کېنولې او بیا په هغه ځمکه د امریکې بربنډې جینکۍ ګرځي په هغه ځمکه چې پیغمبر د یهودو او نسواراو باد نه پرېښو په هغه ځمکه نن د امریکې بربنډې جینکۍ ګرځي دا د شاه فهد خپل تخت بچ کولو دپاره دا دومره لوی ظلم د هغه ځمکې سره وکړو چې د کومې ځمکې نه پیغمبر دا پلیت قدمونه ویستي وو عزیزانو عرض مې دا و چې 28 ملکونه نن زمري ته یو شوي دي انشاءالله
دا تیش دواړه به الله د زمری یو نوړی کوي، یو نوړی کیږي. او ترننه پورې ان شاء الله ډېر تسلی بخش خبرونه راځي، ډېر تسلی بخش. او بیا داغه ملک امداد به خدای ولی نه کوي چې په کوم ملک باندې پیرانی پیر شیخ عبدالقادر جیلانی په کوم ازمکه کې پروت. خدای ته په هغه ازمکه راکټي څنګه چلے؟ دا خو زمون خدای سره خبرې دي. خدای په هغه ازمکه براکټي څنګه چلیږي چې په کوم ازمکه امام ابو حنیفه پروت؟ په هغه ازمکه به خدای بم څنګه چلیږي چې په کوم ازمکه امام جعفر صادق پروت؟ په هغه ازمکه به څنګه راکټ چلیږي چې په کوم ازمکه د امام حسین سر پروت دی؟ په کوم ازمکه د حضرت علی لاش پروت دی؟ د بغداد په ازمکه دا خلق پراته دي، د بغداد په ازمکه انبیاء پراته دي. ان شاء الله خدای به د بغداد لاج ساتي، خدای به د بغداد آبرو ساتي، او خدای به امریکا او داغه مرګري ټول تبا کوي. خدای دې زمونږ د ملک پرون مې یو خبره کړې و، ما وی چې داسې مې خبره وخت تراله چې د پاکستان فوجیانو په امریکایانو شروع کړی ده. نو سهار راته یو ټلیفون شو چې یاره لږ خیال کوا مال کړی ده پکا څومره امریکایان مردار کړ. اوس نوکری دا غریبان تلی دي، خو هغې درو د بغدادیانو باندې به پاکستاني فوج ګولۍ څنګه چلی؟ ګولۍ به انشاءالله په امریکایانو چلی. او چې چا لیږلي دي او دا ظلم چا کړی دی. عزیزانو نن ما ته ډېر افسوس دی د ترکی حکومت باندې چې نن روس اعلان کوي چې زه غیر جانبدار یم، چین اعلان کوي چې زه غیر جانبدار یم، او نن ترک اعلان کوي چې زه د امریکې ملګری. لعنت په داسې قوم او لعنت په داسې ملک. زمونږ دا خوای مخیم روان دی د ترکو په دوره باندې. والله چې دا راته په زه په دې خپل ملک کې دې وخت کې د بغداد متعلق چې بیاودسه نوم څوک علي، زه هغه ته د سپي په نظر ګورم. ما ته هغه سپی ښکاري، هغه سپي دي، د اسلام دشمنان دي. زه د خدای نه د دې مبارکې جمعې په ورځ عزیزانو، د جمعې په ورځ کې یو ټیم داسې دی چې هغې کې خدای د هر چا دعا قبول